بسم الله الرحمن الرحیم درانو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کلی کوم. نن پنجشنبې د روان لمریز کال د چنګاښ یو دیرشمه چې د 2023 میلادي کال د جولای له 22 نیټې سره سمون خوري. پام مو راګرځوم د دې مهال خبرونو ته په سر کې د مهمو خبرونو سر ټکی. افغانستان کې د طالبانو په پرمختګونو د امریکایي چارواکو اعتراف. لیدل کېږي چې طالبان په افغانستان کې د لویو بریدونو پر مهال یو ستراتیژیک غورځنګ څخه برخمن دي. ډېر ډلې بریدونه ډېر کړي، ډېرې سیمې لاندې کړي دي. د اختر په درېیمه ورځ د هېواد یو شمېر برخو کې نښتې عملیات به شکل سازماندهی شوه که کوچه به کوچه بریم، فقط دمو کوچه یک نفر بزنیم، نه سلاح سکیل را استفاده کنیم، به خاطر از او که به مردم ملکی آسیب نرسد. د افغان خبریالانو پر وضعیت د بهرنیو رسنیو اندېښنه. له امریکایي وګړو څخه د واکسین پر لګولو د جو بایډن غوښتنه. او سږکال هرات کې د وچکالۍ له امله د شولو د کښت کموالی. دا هم بشپړ خبرونه. زه عبدالصبور روفی یم. د امریکا د پوځ لوی درستیز مارک میلی وایي د افغانستان تر نیمایي ډیری ولسوالۍ او مرکزونه د طالبانو په لاس کې دي. مارک میلی خبرداری ورکوي چې د طالبانو وروستیو پرمختګونو ته په کتو ممکن دا ډله له پوځي لارې د افغانستان واک ترلاسه کړي، خو د امریکا دغه لوړپوړي پوځي چارواکي ډاډ ورکړی دی چې د طالبانو بریا قطعي نه ده او دا ډله تر دې مهاله نه ده توانېدلې چې د افغانستان لوی ښارونه ونیسي. افغانستان کې د امریکایي سرتیرو په وروستیو شپو ورځو کې د دې هېواد لوړپوړي پوځي چارواکي د افغانستان په یو شمېر برخو کې د طالبانو پرمختګونه تاییدوي. د امریکا د پوځ لوی درستیز وایي چې طالبان دا مهال تر نیمایي ډېرو ولسوالیو مرکزونه په واک کې لري. لیدل کېږي چې طالبان په افغانستان کې د لویو بریدونو پر مهال یو ستراتیژیک غورځنګ څخه برخمن دي. ډېر ډلې بریدونه ډېر کړي، ډېرې سیمې لاندې کړي دي، خو تر اوسه نه ده توانېدلې لوی ښارونه ونیسي. افغان ځواکونه هم د خپلو خلکو د دفاع لپاره منسجم کېدو په حال کې دي. دغه امریکایي جنرال باور لري چې افغان امنیتي او دفاعي ځواکونه له خپلې خاورې د دفاع وړتیا لري، خو دی وایي چې د یادو ځواکونو شمېر له خاورې څخه د دفاع لپاره کافي نه دی. د افغانستان راتلونکي په بشپړ ډول د خلکو په لاس کې ده او د هېواد کې مختلفې پایلې شتون لري. زه غواړم ووایم او څو ځله مې مخکې هم ویلي دي چې د طالبانو له لوري له پوځي لارې واک ته رسېدل کومه هیره شوې تجربه نه ده. موږ وضعیت له نږدې څارو او د اړتیا په صورت کې به لاس په کار شو. اوس مهال امریکا له کابل بهر د ټولو عملیاتي هډو مسؤلیت افغان حکومت ته ورکړی. د امریکا دفاع وزیر وایي چې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتو لړۍ دوام لري او د اګست میاشتې تر پایه به ټول سرتیري له دې هېواده ووزي. موږ افغانستان کې څلور مهم ماموریتونه لرو. موږ افغانستان کې د خپل ډیپلوماتیک حضور ته ژمن یو. دویم، له افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو څخه مالي ملاتړ. دریم، د افغانستان امنیتي وزارتونو ته د مشورې ورکول او د رنګه د ترهګرو ډلو مخنیوی. د نښتو په اوج او همدارنګه د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو او طالبانو ترمنځ د ولسوالیو د لاس په لاس کېدو په لړ کې ولسمشر غني ویلي چې د یوې امنیتي طرحې پر بنسټ به د دریو او شپږو میاشتو په ترڅ کې د افغانستان وضعیت بدلون ومومي. د اختر په درېیمه ورځ د هېواد یو شمېر سیمو کې د طالبانو او افغان ځواکونو ترمنځ نښتې شوې دي. کاپیسا، هلمند، غزني او بغلان کې ځایي سرچینې وایي چې طالبانو تیر شپې په ځینو پوستو او د ولسوالیو په مرکزونو بریدونه کړي دي. په دې منځ کې تیره شپه څلور تنه ولسي پاسون کوونکي د کاپیسا ولایت په نجراب ولسوالۍ کې له طالبانو سره په نښتې کې وژل شوي دي. بل خوا هلمند کې سرچینې وایي چې افغان ځواکونه له مارجې ولسوالۍ څخه وتلي دي. له دې سره سم کابل کې د تخار او بدخشان اوسیدونکو او مدني فعالانو په یوې اعتراضي غونډې کې دا شمالي ولایتونو وضعیت د اندېښنې وړ وبله. د لوی اختر په درېیمه ورځ یو ځل بیا د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ نښتو زور واخیست.
د کاپیسا په نجاب ولسوالۍ کې طالبان د دې ولسوالۍ تر نیولو وروسته اوس د دې ولسوالۍ د خلکو له مخالفت سره مخ شوي دي. تېره شپه په همدې نښتو کې د نجاب په فرخشان دره کې درې تنه ولسي پاڅون کوونکي وژل شوي. سیمه ایزې سرچینې وایي د ولسوالۍ په شاوخوا کې سلګونه امنیتي ځواکونه شته خو د طالبانو په وړاندې عکس العمل نه ښیي. هیچ اراده اینا برای جنگ ندارن، برای واپسگیری مناطق از دست رفته ایه که کنترل گروه طالبان هستن ندارن. عملیات به شکل سازماندهی شوه که کوچه به کوچه بریم، فقط هم کوچه یک نفر بزنیم، نه سلاح سکیل را استفاده کنیم به خاطر از او که به مردم ملکی آسیب نرسه. په دې منځ کې غزنی، بغلان او تخار کې هم د طالبانو او افغان ځواکونو تر منځ د نښتو خبرونه خپره شوي. هلمند کې هم ځایي سرچینې وایي چې افغان ځواکونه له مرجع ولسوالۍ څخه وتلي دي. خلک په ډېر بد حالت کې دي، خاصتا د هلمند خلک په ډېر بد حالت کې دي، د ښار خلک په ډېر بد حالت کې دي. له دې سره سره دلته کابل کې د بدخشان، تخار، کندوز او بغلان یو شمېر اوسېدونکي راغونډ شوي او وزیر اکبر خان کې د تحسن خیمه درولې ده. دوی وایي چې حکومت دې ژر تر ژره د طالبانو په وړاندې عملیات پیل کړي. اگر دولت رسیدگی به مشکل مردم ما کرد خوب بهتر، د غیر صورت ما جاده ها را میبندیم و مشکل قوی و کلانی را بر امنیت نظام امروزی کابل به کار خواهیم بست. راه اندازی عملیات تصفیهوی حملات هوایی به خاطر شکستاندن حلقه محاصره اطراف شهر طالقان. در این روزهای عید هم عملات خودش را طالبا داشته. عملات خودش را داشته و از طرف نیروهای امنیتی ضربات برشان وارد شده، نتونستن پیش بیاین. خو هرات که تیرو دره یورازو که دنه خطو چنه دیویل شوی او خلکو په چنه چارامه که اختر تیر کرده. در جریان سه روز گذشته هیچ گونه رویداد امنیتی در ولایت هرات اتفاق نیفتاده. په همدې حال کې د ملي دفاع وزارت وایي چې کندهار کې په هوایی برید کې یولس، کندوز کې دوه او لوګر کې لس تنه طالبان وژل شوي دي. بلخوا کابل کې د امریکا سفارت په یوه خبر پاڼه کې له طالبانو غوښتي چې تاوتریخوالی ودروي او له افغان حکومت سره سوله وکړي. طالبانو هم ویلي چې د هیواد په ځینو برخو کې لاسته راوړنې لرلې دي. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی له افغان امنیتي ځواکونو غوښتي چې د پوستو په ساتلو کې جدي واوسي. ښاغلی غنی نن سهار ننګرهار ته په سفر کې د دې ولایت له امنیتي او دفاعي چارواکو سره کتلی دي او د افغان ځواکونو د ستونزو پر هواری یې ټینګار کړی. نوموړي له امنیتي چارواکو غوښتنه کړې چې د پوستو په ساتنه کې جدي پاملرنه وکړي او له خلکو سره نږدې اړیکې وساتي. ولسمشر غنی دارنګه ژمنه کړې چې ژر تر ژره به د افغان ځواکونو د معاشونو د کموالي ستونزه هم حل کړي. په دې سفر کې د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح هم له ده سره ملګری و. هغه ویلي چې له ستونزو سره سره افغان ولس له امنیتي ځواکونو ملاتړ کوي او افغان ځواکونه هم د مخالفینو په ځپلو کې له ځانګړې وړتیا برخمن دي. یو شمیر امریکایی رسنیو له امریکایی ولسمشر جو بایدن څخه غوښتي تر څو هغه افغانان چې له امریکایی رسنیو سره کار کړی دی امریکا ته ولیږدوي. دې رسنیو اندېښنه ښودلې چې د امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته به دا دوی افغان همکاران له ګواښ سره مخامخ شي. په همدې حال کې یو شمیر افغان خبریالان ټینګار کوي چې دا جګړو دوام د دوی پر چارو ناوړه اغیزه کړې او ډیری خبریالان نشي کولی واقعیتونه خلکو ته وړاندې کړي. افغانستان که د امنیتي وضعیت تر خرابېدو وروسته یو شمېر امریکایي رسنیو د امریکا ولسمشر جو بایدن ته په یوه استول شوي لیک کې ویلي چې د دوی افغان همکاران له دې هېواده وباسي. په دې لیک کې نیویارک ټایمز، واشنګټن پوست، سی این این، لاس انجلس ټایمز او څو نورو بهرنیو رسنیو له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته د خپلو همکارانو له وضعیت څخه اندېښنه ښودلې ده. متاسفانه وضعیت اطلاع رسانی و کار خبرنگاری در افغانستان روز به روز بد و بدتر شده رفته. ما شاهد از این هستیم که تعداد زیاد خبرنگارا ولایت خود را ترک کردن، تعداد از خبرنگارا حتی افغانستان را ترک کرده که مایه نگرانی بر ما و جامعه رسانه‌ای در افغانستان است. افغانستان که د خبریالانو کاری وضعیت له جدي ګواښ سره مخامخ دی. ګڼ شمېر خبریالان د اطلاع رسونې په چارو کې ګواښل کیږي. در اوضاعی که فعلا است وضعیت کار خبرنگاری درست است، با مشکلات زیاد مواجه هستیم. تهدیدهایی است خصوصا به بانوایی که در رسانه ها کار میکنن. اما یک موضوع دیگه است که دشمنان آزادی بیان
با این کارایشان، با این تهدیدایشان، با این که هم سنگرای مرا هدف قرار میتن ترور میکنن، به این فکر خود بودن که صدای آزادی بیان خاموش کنن، اما یک کاری است که ناممکن است. ادامه جنگ و افزایش جنگ تأثیر بسیار زیاد بالای کار رسانه‌ای در افغانستان گذاشته. متاسفانه طرف‌های درگیر جنگ پابند به قانون جنگ نیستند. از امی رو ما در سال گذشته بهترین خبرنگارای خود را از دست دادیم. در رسانه یا خبر یلانو ده مدافع بنسرتون و ده معلومات و پر بنسرت افغانستان ده نره پکچه ده خبر یلانو پورند یول خطرناک و هیوادونو چخده چیه و کال که ترلس و دیر خبر یلان پکی وجل شویدی. بسیار مهم است که طرف های درگیر ده افغانستان توجه داشته باشند و امنیت جانی و امنیت کاری خبرنگاران ده افغانستان. تر دی وړاندې واشنگتن د یو شمیر خزینه خبر یلانو، خزینه مدنی او سیاسي فعالانو د انتقال لپاره موافقه کړې وه. له دې سره سم امریکا یو شمیر هغه کسان چې د ژباړونکو په توګه یې له امریکایي سرتیرو سره کار کړی له افغانستانه وباسي. د پکتیا اوسیدونکي وایي د وسلوالو طالبانو لخوا سقوط شوي ولسوالیو ته د اختر میلو لپاره نشي تللی. هغه چې طبیعي ښکلاګانې ولري، دوی همداراز وایي چې په ټول ګردیز ښار کې دوه تفریح لپاره ځایونه لري او ولایتي ادارې دغه ځایونه هم جوړ کړي دي چې مناسب نه دي او ډیری برخې یې نړیدلي دي. فریدالله احمدزی و په دې اړوند نور جزئیات راکړي. په پکتیا کې دا سلګونه کسان د جګړو له امله د ګردیز ښار په زړه کې په یو تفریحي پارک راټول دي. هغه چې ډېرې برخې یې نړېدلې دي او هیڅ مناسب ځایونه نه لري. ځوانان وایي په تیرو اخترونو کې به د پکتیا هغو ولسوالیو ته تلل چې طبیعي ښکلاوې یې لرلې او اوس د وسلوالو طالبانو په لاس کې دي چې په خبره یې دوی ورتګ نه شي کولی. په پکتیا کې د میلو دپاره تلل سپینه شګه وزیدار یو ولسوالۍ وه چې هغه بد وختونه اوس د طالبانو لاس ته لوېدلې ده او د هغه دپاره د خلکو د میلې دپاره چې ډېر بورتلل هغه جوبځای وو سیمه سپینه شګه وه. مخکې خلک ډېر د دولت سره ډېر خلک خوشحاله وو ځکه هغه سیمې چې د دولت تر کنټرول لاندې وې خلک به همیشه هغلته د تفریح لپاره ډاډه زړه تلل. اوس خلک زړه نه ښه کوي ځکه لارې نام نه شوې دي. ولسوالۍ سکوت کړی. خلک پر حکومت نیوکه کوي چې د نور ولایتونو په څیر په پکتیا کې د تفریح لپاره مناسب ځایونه نه دي جوړ کړي او غوښتنه کوي چې په دې برخه کې د اړوند مسؤلین کوټلي ګامونه واخلي. با امنیت چې جوړ وو ولسوالیو ته خلک و اکثره خلک به لاړل ځاځیاریوب ته اوس خو هغه هلته هم ولسوالۍ سکوت شوي دي. د تفریح دپاره یوازینی ځای چې موږ یې لرو همدغه دی. نورو ولایتو کې کارکونه دي خلکو سره ګزاري کړې ده نو پکتیوالو غټو تجارانو نه او ولي صاحبانو نه او داسې وکیلانو نه همدا هیله ده چې پکتیا کې سرمایه ګزاري وکړي. هڅه مو وکړه چې په ګردیز ښار کې د تفریحي ځایونو په اړه د ګردیز ښاروالي او یا هم ولایتي ادارې نظر واخلو خو بریالی نشو. بهرنی خبرونه هم لرو خو تر یوې لنډې دمې بیا هم ښه راغلاست. دا هم څو لنډ بهرنی خبرونه چې په پرله پسې توګه خپرېږي. د امریکا ولسمشر جو بایدن پر خپلو خلکو غږ وکړ چې د کورونا واکسین وکړي. بایدن ویلي کورونا وبا اوس تر ډیره د هغو کسانو په منځ کې پاتې ده چې د واکسین یو ډوز یې نه دی لګولی. بایدن پرون په یوه غونډه کې ویلي که وګړي یې واکسین وکړي روغتون کې نه بستري کیږي او بیړني روغتیایي حالات سره هم نه مخامخ کیږي. د خبردارۍ ورکړ چې هیواد کې د کورونا پیښې د دغه ویروس د ډیلټا بڼې او د واکسین د ورو کېدو له کبله په زیاتېدو دي. په تیرو دریو ورځو کې په اوسار ډول هره ورځ 8000 کسان په امریکا کې دننه په کورونا اخته شوي. د امریکا د ناروغیو د کنټرول او مخنیوي مرکز وایي په کورونا 90% کسان مړه شوي او د هغه کسان چې واکسین یې نه دی کړی. چارواکو د ایران په خوزستان یالات کې پرون د مظاهرو په شپږمه د دوی ترس کوونکو د وژلو خبر تایید کړ خو ویې ویل چې دا ځوانان بلوا کوونکو وژلي دي. بل لور ته غیر رسمي راپورونه د امنیتي ځواکونو د ډزو پر مهال د لږ تر لږه 5 کسانو د وژلو خبر ورکوي. دا اعتراضونه چې د اوبو د کمیدو په خاطر د خوزستان په لویدیځ کې پیل شوي اوس مهال یې سیاسي بڼه خپله کړې ده. په سلګونو لیکوالان، مدني فعالان او د ایران د سینما هنرمندان پرون د اعتراض کوونکو په ملاتړ په تهران کې خوند شوی وو. دوی یوه ګډه اعلامیه خپره کړه او خپله خواخوږي د خوزستان له استوګنو سره ښکاره کړه.
د امریکا متحده ایالاتونه او جرمنی وایي دوی داسې هوکړې ته رسېدلي چې له مخې د نورد ستریم دوه نل لیکې بشپړېدو ته اجازه ورکوي. دا جنجالي نل لیک د روسیې ګاز اروپا ته لیږدوي، خو مخالفان بیا وایي چې دا کار د اوکراین او د ختیځې او مرکزي اروپا د یو شمېر نورو هیوادونو د انرژي خوندیتوب زیانمنوي. تمه دا ده چې د ولسمشر جو بایډن اداره به د دې هوکړې په تړاو د کانګرس له کلک مخالفت سره مخامخ شي. په کانګرس کې دواړو ګوندونو له دې وړاندې د دغې پروژې د درېدو لایحه تصویب کړې ده. نورد ستریم دوه د 1230 کیلومترو په اوږدو دوه نل لیکې دي چې د اوکراین او پولند له پولو بهر د بالتیک سمندر له لارې مرکز اروپا ته رسیږي. د اقتصاد له نړۍ مو هم خبروم تر لنډې دمې. بیا هم ښه راغلاست. دا هم د اقتصاد له نړۍ. هرات کې د شولو کښت سږ کال 50% ټیټ شوی دی. سږ کال د وچکالیو له امله د دې ولایت کروندګر نه دي توانېدلي چې له خپلو کروندو سمه ګټه واخلي. د هرات د کرنې او اوبو لګولو ریاست مسؤلین وایي چې د کافي اوبو نشتوالي له امله کروندګر اړ شوي دي چې په خپلو ځمکو کې شولې ونه کړي. اوس هم کومو ځمکو کې چې شولې کرل شوي دي دوی وایي چې د اوبو له ساګانو څخه استفاده کوي. هرات کې په تیره د دې ولایت ښار ته نږدې ولسوالیو کې هغه هم حریرو ته نږدې کروندګر سږ کال نه دي توانېدلي چې د اوبو د کموالي له امله په کافي اندازه شولې وکړي. د شمېرو له مخې سږ کال دې ولایت کې د شولو کښت 50% کم شوی. د هرات د کرنې او اوبو لګولو ریاست وایي چې سږ کال کروندګرو ډېر توان کړی. سال گذشته تقریبا حدود 14000 هکتار ما سطح کش شالی ما در ایراد بود. امسال ما تقریبا به 6000 هکتار در سطح ایراد رسیده. یعنی 50% کش شالی هم تقلیل پیدا کرده. فقط کش شالی کسایی کش کردن که مثلا به ولسوالی چشت و سربندها وجود حضور دارن، چای عمیق و نیم عمیق دارن یا مستقیما از چشمه یا کاریز آب میگیرن. هغه بزګران چې په انجیل او ګذره ولسوالیو کې تر ټولو ډېرې شولې کړي وایي چې سږ کال په کافي اندازه ورښت نه و او د تیر کال په شان یې شولې نه دي کرلې. دلته له 14000 هکتار ځمکې څخه یوازې په 6000 هکتار ځمکه کې شولې کرل شوي دي. مور سال امیته بود که به فضل مرحمت خدا اگه بالا این پلوشا و تر رونم میکشتیم شری میشو. یعنی امسال امید نی اگر راست حقیقت بپرسیم همالا که ما شما میبینیم که ما میجوگاه این پلار به نوالشونی دادیم که نوال اینا رو بشون هم خود ما خودی از اینا صبح نوال میکندیم. کشت شلی ما که هر سال همی کشت شلی همی چهار جریب یا پنج جریب همی منطقه هر دیگان پنج جریب یا شش جریب میکنه. ما از می کمی مقدار او جو داریم، کمی هم سولار داریم و برقه. سږ کال هرات کې د ورښت کچه 100 میلی متر وه. په داسې حال کې چې هر کال په دې ولایت کې تر 250 میلی متر پورې باران ورېده. په داسې حال کې چې ډیری بزګرانو ته د کښتونو او له خپلو کروندو څخه د سمې ګټې اخیستنې روزنه هم ورکړل شوې، خو وچکالۍ ډیری کروندګر زړه توري کړي دي. 70% دیاغین ما فنی و مسلکی شده در بخش زراعت و کشت و زراعت نه خوب رشد کرده و متاسفانه باز یک مشکلی که در بخش کشاورزی دارن دیاغین ما مارکت مناسب ندارن. وقتی محصول به دست میاد درست محصول خود نمیتونن یک مارکت ثابتی نیه که به فروش برسونن. ده هرات پنجیل، پختون زرغون، گزاره و چشت شریف که شولی کرل کیگی، خو سه کل ده ولسوالی که هم ده شلو کخت کم ترسترگو کیگی. په زابل کې د شپېتو کشمشخانو د جوړېدو چارې پیل شوي. د دې ولایت د کرنې ریاست مسؤلین وایي چې د کشمشخانې په مرکز قلات کې د کرنې د ودې او بڼوالو د اقتصادي ژوند د سمون لپاره جوړوي. د دوی په وینا په دې پروژو 24 میلیونه افغانۍ لګښت راځي چې د جوړېدو چارې به یې 3 میاشتې وخت ونیسي. د زابل د کرنې ریاست لخوا په مرکز کلات کې د شپېته کشمشخانو د جوړېدو کارونه پیل شول. د دې ولایت د کرنې رئیس وایي چې دا کشمشخانې په کلات کې د بڼوالو د ښه حاصلاتو د لاسته راوړلو او د هغوی د اقتصاد د برابرولو په مخه جوړوي، چې په خبره یې 24 میلیونه افغانۍ لګښت پرې راځي چې د کرنې وزارت لخوا ورکول کېږي. کشمشخانې دي د وزارت زراعت لخوا تطبیقېږي. د 24 میلیونو په شاوخوا کې پاند پر همدې مهال د دې ولایت مرستیاله وایي که بڼوال او کروندګر حلال کښت وکړي نو دولت به ورسره نورې مرستې هم وکړي. هغه تمه لري چې کروندګر په خپلو کروندو کې د نشه یي توکو د کرکلې څخه ډډه وکړي.
بد بوچه ایسی ده تریاک ده لده غصه دوی مخو گرزه یا دوی انگورو تا و خاصتا بادامو تا و ده زراعتین دوگو تا مخو که او پسنگی زراعت ورسر همکار ده. د دې ولایت یو شمیر بڼوال بیا وایي چې د دې کشمشخانو په جوړېدو سره به اقتصادي حالت ښه شي، ځکه د دوی په وینا چې د دې کشمشخانو سره به په لږ وخت او ښه کیفیت سره کشمش بازار ته وړاندې کړي او ښه ګټه به ترلاسه کړي. دولت څخه موږ ډېر زیات خوشحاله یو د کشمشخانې کوم وخت چې د کشمشخانې نوې زموږ حاصلات موږ له یو ځای څخه بل ځای ته د انتقال په واسطه باندې هلته به په کشمشخانو کې بیا سم کشمش نه برابرېدل، هغه بیا توروالی دی کوو یا بې مرض کوي. نو اوس موږ ډېر خوشحاله یو ځکه د کشمشخانې د دولت لپاره ضروري همکاري ده او کشمش موږ په وخت باندې مارکیټ ته رسېږي او په ښه قیمت باندې خرڅېږي. پروژه کاله موږ ته ریاست زراعت راجوې کړلې او ښه نتیجه واخلې انشاءالله. کشمش کې کشمش سم راغلو، هغه نورو کشمشخانې چې دي هغه یو په ځنډ وچی غکشمشخانی او بلې توری. د دې کشمشخانو د جوړېدو کارونه په داسې حال کې پیلېږي چې تیر کال هم د همدې ریاست لخوا په قلات شهر ولسوالیو کې 200 کشمشخانی جوړې شوې، خو دا مهال د جګړو او وچکالۍ له امله په هغو سیمو کې کرنیز پیداوار د له منځه تلو په حال کې دي. اوس هم د افغانیو په وړاندې د بهرنیو اسعارو بیه. یو امریکایی ډالر 90 افغانۍ 5 پوله، یو یورو 93 افغانۍ 40 پوله، د اماراتو یو درهم 21 افغانۍ 40 پوله. زر ایرانی تومان 3 افغانۍ 25 پوله، زر پاکستانی روپۍ 493 افغانۍ او زر هندۍ روپۍ 1090 افغانۍ. سپورتي خبرونه هم تر لنډې دمې. بیا هم کراغلاس دا هم دا لوبوله دگره. دا افغانستان دا نکویشتون که دا لوبدل غلی مهدی یاوری دا جاپان دا اولمپیک سیالیو لپاره پا چوکیو که تمرینات ترسره کری دی. پا پام که دا لوبغاری یو بلا تمرینی جلسه هم ترسره کری او پا لمری لوبه که دا دی هیوات آب و هوا چه گرم دا دوی به یو چن اصل استون دو سره مخ کری. فهیم انوری چې د لامبو وهنې د فدراسیون استازیتوب کوي وایي چې لوبو لپاره پوره چمتووالی لري. نوموړی به د لامبو وهنې په برخه کې 50 متره واټن ووهي. همداراز کیمیا یوسفی او شاه محمود نور زریحي د اتلتیک لوبډلې غړي هم خپل وروستي تمرینونه د 15 ورځو په اوږدو کې د جاپان فوکوکای کلب کې ترسره کړي دي. دا یادونه ورلد چې دا هیواد د تکواندو د ملي لوبډلې غړی فرزاد منصوري به په 80 کیلوګرام وزن کې د 2000 کال په شیاب چانګ اولمپیک سیالیو کې برخه واخلي. تمرینات ما ادامه داره، خوشبختانه تغییرات پیشرفت ایست کرده میریم و امیدواری زیادی هست. همدار از در توکیو در 2000 کال در فوتبال سیالی لومړی پړاو در اسپانیا لوبډلې په مساوی او در فرانسی په مات پیل شو. لومړی لوبه په سی گروپ کې اسپانیا د مصر په وړاندې د سیالۍ ډګر ته ووتله چې لوبه پرته له ګول وهلو مساوي پای ته ورسېدله. او د ای گروپ په بلې سیالۍ کې فرانسویان د مکزیک په وړاندې لوبه ترسره کړله چې مکزیک 1-0 اسپانیا ته ماتې ورکړله. او همداراز په بی گروپ کې یوه لوبه ترسره شوه چې په هغې کې د جنوبي کوریا په استازیتوب لوبډلې 1-0 په وړاندې نیوزیلینډ ته لوبه وبایلله. اوس هم د هوا د حالاتو وړاندوینه. Thank you.
غواړی چې دا او نور مهم خبرونه وګوري او ولولي نو دا مهرباني له مخې www.arianannews.af ته مراجعه وکړئ.